Bismillahirrahmanirrahim. Nan mung po recovery bani kar kaw che changa kawle shu yo drive ya yo flash zamanga data delete shu is ya gabe tarika war ko de da para der jat software istemali gi chakam software se istemalom aga tawai power data recovery gora power data recovery da tool namakh ke sar azam da power data recovery khpal computer ke installaw no da installaw da para dal tamung sar da setup de gora power data recovery setup pade ban double click kaw تر څو دا سیټ اپ خلاص شي ما سره نو دا سیټ اپ ما سره روان دی خلاصيږي دلته بیا نیکست انتخاب ما او تویم چې آی اکسپټ اګریمنت نیکست بیا نیکست او یس بیا نیکست یس بیا نیکست او انستال باندې کلک کوم نو اوس موږ سره پاور ډیټا ریکوري څه شو انستال شو کچېر غواړی پاور ډیټا ریکوري اوس ته خلاص شي پدې باندې کلک او غواړی چې خلاص نشي دینه کلک لره کزو تم چې نه خلاص شي فینش باندې کلیک کا پاور ډیټا ریکوری زمو کمپیوټر کې انسټال شو دا خلاص شو دا خو موږ سره انسټال شو خو دا ان رېجستر دا ګور ان رېجستر ورژن نو دا موږ رېجستر کوو رېجستریشن د پاره دلته ګور موږ سره بل فایل دی په نوم د ریډمی دی باندې کلیک کړئ کې رېجستریشن کې موږ سره دا کی نه نه دا اول کی ځاخلم دا کنټرول سی کاپی کوم او دلته راځم د پاور ډیټا ریکوری ته پاور ډیټا ریکوری ته چرغ لاله تا ګور لیکلی رېجستر ان بای دی باندې کلیک کا هغه بدلته کنټرول وی پیسټ کی چې پېستیکو رېجستر باندې کلیک کا اوکې دا به موږ سره رېجستر شي دا چې کله رېجستر شو راځو هم دا هم د شکر راغلي خه خبردار چې کمپیوټر ریسټارټ کی نو چې ریسټارټ کې اوس واړې ته یو ډرایو ریکور کې دل دا براشي ګوري آپشن دی پنوم د ډیپ سکن ریکوري په دې باندې بکلی کی چې په دې د کلیک کسا کمپیوټر کې سم رفلشونه دی هارد ډیسکونه دی ډرایوونه لټو د تخې زه فرض مثال غواړم چې دغه حضرت علی فرض مثال یو فلش دی یا ډرایو در چې دا زری ریکور کوم پدې باندې کلیک کوم او بیا اوسوېما ریکاور ریکاور باندې کلیک کوم تا نه دلته پښتنه کې چرور دی کې خو موږ سره خو مختلف قسم فایلونه په کمپیوټر کې کوم فایل تا ته ریکاور کوم زه ټول ان چ کوم د می ټول لری کوم کلیک تل لری کوم فقط د مثال لپاره سره کوم یو فایل انتخابوم چې موږ ته معلوم شي چې دا واقعیا کار کوي کنه کې کار څه کوم دلته راځم د دې کې دا من چ کوم ورته معنا ورډ فایل دی کې ورښوي چې ورښوي ورډ فایل دا مات پکار ته اوکی کلیک او کیچ ری کلیک دلته ګور دلا یاد کار کی پیدا کی او کوم فایل نو چې پیدا شي دی فایل فاوند کی راشل ته چې دوه فایل نو موږ پیدا کو نو اوس دا لګیا دی کار کی پیدا کی ته ګور وای دوه فایل پیدا شو نو کله چې دا دیزی پر ورسه کی تکمیل شي اغه نروسته تا ته د سی اپشن راځي دغه سی د سی اپشن راځي دغه سی چې کله مکمل ریکور شي نو ته دا ټول هغه فایل نه چې ما ته کمپیوټر ریکور کړی په دې به کلیک کی او چې کلیک دی کو شو فایل دا ورشي شو فایل کې دوه فایل نه پیدا کړی په دې کلیک کده سي چې دا کلیک ورته سیف فایل دا سیف کوم چې ته سیف کې کم فلش یا کم هارد ډیسک یا کم ډرایو چې دا ریکور کړی دا شیان چې ریکور شي دا به ته هغه کې نشي سیف کولای بل ځکه به سیف کې فرض مثال زه غواړم دا سیف کوم چې ته ورته دا ډیسکټاپ کې سیف کوم اوکي مې کلیک اوکي بیا غنه بات اوکي اوکي چې کلیک کو اوکي دا فایل نه زمان ډیسکټاپ کې سیف شو او ډیسکټاپ کې زمای دا کلوز کې فایل فولډر جوړ شوی په نو د افیس ورډ ډاکومنټ باندې کلیک کې اغه دوه فایل نشي پیدا کړی د کیشتري ډبل کلیک اغه مونته سګيږي خلاصيږي نو دا و د پاور ډیټا ریکوري د انسټالولو داغه د استفادې طریقه دا څنګه د ماده پیدا کړو